مونږ الله ته تل زاري کړې د وطنه ستا د سرلوړۍ دپاره، چمنه ستا د رنګینۍ دپاره، دا جنتي خاوره آباده غواړو یو د پښتو بل د سیالۍ دپاره، دا د حجرو جوماتونو وطن، دا د حجرو او جوماتونو وطن، د محبت د اذانونو وطن، دا د حجرو جوماتونو وطن، د محبت د اذانونو وطن، د ننګ ناموس د غیرتونو تاریخ، دا د پیړو دا د عمرونو وطن. خوشحاله غواړو، زنده باد یې غواړو، د لر او بر د خوشحالۍ دپاره، د امنناکه ورورولۍ دپاره. زه به یو ډاکټر صاحب یو غزل دی هغه به ووایم، زموږ خو ما ته څه یاد نه دي، داسې کتاب نه دی ویلی چې څو به ګلونه قتلوئ، څو به ترې ساه وباسئ، څو به ګلونه قتلوئ، څو به ترې ساه وباسئ، د مینې خیال به له زړګي نه څنګه په غلا وباسئ. څو به ګلونه قتلوئ، څو به ترې ساه وباسئ، د مینې خیال به له زړګي نه څنګه په غلا وباسئ. تاسو پرې وپایئ خو ژوند درنه بې مینې نه شي، تاسو پرې وپایئ خو ژوند درنه بې مینې نه شي. زما د تن وینې نه چوړ کې ما نه ساه وباسئ. او فرق هم دغه دی چې دواړه بس د یو کلي یو، فرق هم دغه دی چې دواړه بس د یو کلي یو. زه امن غواړم او تاسو ترې رڼا وباسئ. فرق هم دغه دی چې دواړه بس د یو کلي یو، زه امن غواړم او تاسو ته رڼا وباسئ. حجره به ورانه شي، جومات به هېڅ څوک نه پېژني، حجره به ورانه شي، جومات به هېڅ څوک نه پېژني. که تصور ته د ماما او د کاکا وباسئ. حجره به ورانه شي، جومات به هېڅ څوک نه پېژني، حجره به ورانه شي، جومات به هېڅ څوک نه پېژني. که تصور ته د کاکا او د ماما وباسئ. بیا به ګودر، بیا به چینار ته څوک څه نه وایي خو، بیا به ګودر، بیا به چینار ته څوک څه نه وایي خو، بس د دې کلي نه یو خان او بل ملا وباسئ. بیا به ګودر، بیا به چینار ته څوک څه نه وایي خو، بس د دې کلي نه یو خان او بل ملا وباسئ. او نوم ورله مخ دی خیر دی، مونږ خلک پېژني خو، نوم ورله مخ دی خیر دی، مونږ خلک پېژني خو، زما د کوره را شر کې را بلا وباسئ. نوم ورله مخ دی خیر دی، مونږ خلک پېژني خو، زما د کوره را شر کې را بلا وباسئ. او وطنه یار دې انکار وکړي چې دې نه پېژنم، اتله یار دې انکار وکړي چې دې نه پېژنم، بیا د هغه د لیونو د سپ نه ما وباسئ. او څو شعرونه نور دي چې مینه یې هم را سره کړې، هم یې جنګ کړی دی، مینه یې هم را سره کړې، هم یې جنګ کړی دی. چا چې وژلی یم هغې را باندې ننګ کړی دی. مینه یې هم را سره کړې، هم یې جنګ کړی دی. چا چې وژلی یم هغې را باندې ننګ کړی دی. د خوشحالو په وخت کې ډېر خلک مین وو په ما، د خوشحالو په وخت کې ډېر خلک مین وو په ما، سختو حالاتو کې هر چا له ما نه څنګ کړی دی. د خوشحالو په وخت کې ډېر خلک مین وو په ما، سختو حالاتو کې هر چا له ما نه څنګ کړی دی. او زما د قتل په الزام کې چېرته ګیره نه شي، زما د قتل دا د رازق ویل صاحب دپاره دی چې زما د قتل په الزام کې چېرته ګیره نه شي، د لاس نکریزو دې د وینو په شان رنګ کړی دی. زما د قتل په الزام کې چېرته ګیره نه شي، د لاس نکریزو دې د وینو په شان رنګ کړی دی. او زه د خپل زړه ته یم حیران چې ولې نه ماتېږي، زه د خپل زړه ته یم حیران چې ولې نه ماتېږي. د جانان زړه خو د نفرت د وجې زنګ کړی دی. زه د خپل زړه ته یم حیران چې ولې نه ماتېږي، د جانان زړه خو د نفرت له وجې زنګ کړی دی. او ډاکټر صاحب ستا دپاره چې دا د بارود اور وښلې زموږ خوارې ځمکې، دا
د بارودو اور وهلې زمونږ خوارې ځمکې غلبه نه کوي خو تخم یې د بنګ کړی دی. دا د بارودو اور وهلې زمونږ خوارې ځمکې غلبه نه کوي خو تخم یې د بنګ کړی دی. او اتله ما نه د بنګړو سازونه نه هېروي، اتله ما نه د بنګړو سازونه نه هېروي، زما په خپو کې تل د وخت زولنو شړنګ کړی دی. یو وروکې غوندې د مشرانو په اجازه یو نظم دی، وروکې غوندې هم درته وایم. دا نظم دی چې دا من خبره کېږي د شفق صاحب دی په اجازه باندې. نن مې یو بله فیصله کړې، نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، زه چې د لوی لوی بادارانو ته په خپو پرېوځو. نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، زه چې د لوی لوی بادارانو ته په خپو پرېوځو. ولې چې موږ د دوی کنډر کې اوسو، ولې چې موږ د دوی کنډر کې اوسو. دوی مالکان دي، منصفان دي زموږ، دوی اختیارمند دي د دې ویړ کائنات، دوی پسرلي قیدوي، دوی اختیارمند دي د دې ویړ کائنات، دوی پسرلي قیدوي. دا د پیسو خاوندان، دوی رڼاګانې وجني د تورو شپو خاوندان، دوی عزتونه اخلي د لوی نامو خاوندان، دوی قسمتونه بدلوي د مرتبو خاوندان. دوی په لوی کور کې اوسي، دوی په لوی کور کې اوسي. د دوی د زور څوک دي؟ د دوی زور هر څوک مني، نو موږ به څنګه منو؟ دوی په لوی کور کې اوسي، د دوی د زور څوک دي؟ د دوی زور هر څوک مني، نو موږ به څنګه منو؟ نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، زه چې د لوی لوی بادارانو ته جولۍ وغوړو، ورته زارۍ وکړو، مینت وکړو چې موږ خو په وینو تویولو مړه شو، موږ په ځانونو غونډولو مړه شو. زمونږ کلي ګلدرې سوځېږي، زمونږ جومات زمونږ حجرې سوځېږي، ستا د بارودو او ټوپکو په زور زمونږ ایمان او عقیدې سوځېږي. نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، زه چې د خپل کلي ملا له ورشو. نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، زه چې د خپل کلي ملا له ورشو، ورته قسم ورکړو د خپلو بچو او په قرآن ورته لاسونه کېږدو چې مونږ مینه او ایمان پېژنو، مونږ مذهب منو، قرآن پېژنو. نور د کافرو دا نصاب مه ښایه، پشته جنت راته عذاب مه ښایه. نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، نن مې یو بله فیصله کړې که خوښه دې وي، ځای چې د خپلو پښتنو ته کښېنو، په خپل کاله د لګېدلي اور خبر واخلو چې چا تاله کړو دا څوک د بابا کور روانوي، څوک رانه زر وړي او دا څوک را سره ورور روانوي. بس دی د خدای لپاره، بس دی دا زاري مو واورئ. ځای چې یو چغه کړو دا من ټول ټبر راغونډ کړو، د بابا وران کور ته پښتون د لر او بر راغونډ کړو. نړۍ ته وښیو چې موږ د خوشحال خان بچي یو، نړۍ ته وښیو چې موږ د خوشحال خان بچي یو. توره لرو خو د غیرت او د خپل ننګ لپاره، په خپله خاوره د پردي راوړي جنګ لپاره. موږ ترخګر نه یو، د امن او پښتو خلک یو. موږ د نن، موږ د سبا، موږ د پیړو خلک یو. موږ اتلان یو، خپل وطن به په اسمان لګوو، د لوی بادار په کور به امن خپل نشان لګوو.